د شپې داستان. څښتن په سپیشل نامه د سپوږمۍ رادیو قدرمنو اوریدونکو په ځانګړي ډول د شپې داستان خبرونه درنو مینوالو سلامونه ستړي مشي او لرنګینه یو ډکه شپه په خیر. هله ده د خپل درنو کورنیو ترڅنګ له سوکالیو او آرامۍ ډک ژوند ولرئ. په همدې هله ده د یو وار بیا زه سلیمې ورور د یوویشتمې پیړۍ لیک په نامه په زړه پورې ناول له یوې بلې برخې سره ستاسو په درانه چوپړ کې یم. نن د دغه په زړه پورې ناول چې ښاغلي محبوب شاه محبوب لیکلی له وروستۍ برخې سره ستاسو په درانه چوپړ کې یو. هیله ده د تل په څیر د نن شپې داستان تر پایه هم راسره پاتې شئ. په همدې هیله راځو او د داستان په برخه را پیلوو. زما د په غونډو شوې ژوند کیسه ده، د هغه ژوند چې نن یې وروستۍ ورځې دي. مګر عجیبه بیا دا ده چې په هره صفحه کې یې زما پر ځای ستا نوم دی. آیا کله دې هم فکر کړی چې ولې ستا نوم هر ځای یاد شوی؟ که دې د زړه پر دښتو زما د مینې سیوری غوړېدلی و خامخا یې ولوله، خو که چیرې د زړه پر لمن دې د بل چا نوم لیکل شوی و نو ستا دې په هماغه ګل قسم وي چې کلونه وړاندې دې ماته راکړی و او اوس یې هم وچې پاڼې زما د یادښتونو په کتابچه کې راسره خوندې پرتې دي چې دا به کله هم نه لولي. ستا ټول لیکونه او زما ځوابونه له ما سره خوندې دي، خو ډېر کم داسې لیکونه به دې ما د دویم ځل لپاره لوستې وي. زړه به مې بار بار غوښتل چې لیکونه دې بیا بیا ولولم، خو نه مې شول کولی. ژوند تیر شو، یوه مینه وه، لیونتوب، سپېڅلتیا وه، خو خدای زده چې چا مې نظره کړه. نه تا ګرمولی شم او نه هم ځان ته برات ورکولی شم. حیران یم چې تا وکنځم او که ځان، خو کله کله د خپلې ماتې په اړه یوازې همدا یو بیت د ځان لپاره دلیل راوړم. ما وې دنیا سره به جنګ کومه، ما له خو یو سړي شکست راکړ. بار بار مې د لیکونو او ځوابونو د نه لیکلو هوډ وکړ، خو په زړه کې مې یو درد چې زه یې نه پرېښودم چې لیک ونه کړم. بیا مې فکر وکړ باید ویې لیکم او راښکاره یې کړم، ځکه د یوویشتمې پیړۍ مخلوق پاسې هم زما له ماتېدو او بیا بیا ماتېدو او بالاخره بیا ماتېدو نه خوند واخیست. پرېږده چې د راتلونکي زمان وګړي ترې خبر شي، ځینې به یې پر تا لعنت وایي او ځینې به یې پر ما. دا به مې کاملا وروستۍ لیک وي، ځکه له دې لیک وروسته به شاید زه د تل لپاره ونه اوسم او زه خوشحاله یم. کاش بې وفایي تم چې کېدای او زه هم ډارېدم چې هسې نه په خپلو لیکونو کې دې کړي بې وفایي توجیه کړي. په یاد ولره د بې وفایي د توجیه لپاره دلیل ته اړتیا ده، او که چیرې دلیل پیدا شي نو د تل لپاره به مینه ختمه شي. بیا به نو سپی هم زموږ په مینه خندا کوي او له توجیه وروسته به نو مینه موږ راخلو او په یوه موزیم کې به یې او خلکو ته به وایو چې په یوویشتمه پیړۍ کې یو شمېر خلکو دا ډول لیونتوبونه هم کول. پوهیږي ستا لپاره ماته ژړا راغله، خو ستا لپاره ماته ژړل ښه نه ښکاري. تا لیکلي چې کاش یو ځل دې غږ راکړی وای چې زه یې نو بېرته راوګرځم. ما خو درته ویلي وو کنه، ما خو د بېرته راګرځېدو لپاره درته قسم درکړ، سوال مې درته وکړ، خو ته راونه ګرځېدې. ما ته خندا راځي، ته د راګرځېدو خبره کوې؟ تا خو یوازې تلل ډېر ښه زده کړی او تلونکي خلک کله هم په سوال او زاریو نه راګرځي. ژوند همدا و چې تیر شو، ته بیا راګرځېدو فکر هم نه کوم.
له دا وروسته ما ډېرې کامیابۍ ترلاسه کړې، ډېره مېر شوی یم، خو د زړه دننه چې کوم غربت تا راپرې کوي هغه به مې کله هم میرۍ ته پرې نه ږدي. زما لپاره به خفګان هغه وخت وای چې زینو رانه پاته کېدی. اوس خو نو د خفګان هېڅ ذره دلیل هم نه دی راپاتې، ځکه چې زینو د ژوند تېرولو یو دلیل پیدا کړی او ما د مرګ لپاره. زما لپاره د برم یوازینی دلیل دا و چې ته له ما سره وې. اوس یو بې برم او بې عظمته انسان یم، نو باید مړ شم. مرګ یوه ډېره لویه نیکي ده چې ستا خدای په انسانانو کړې ده، او ما ته زما د خدای دا نیکي ډېره ژر رارسېدونکې ده. زه خو لا ډېر وړاندې مړ شوی وم، خو دا داسې مرګ نه و چې ډاکټر دې زما زړه او نفس وګوري چې زه ژوندی یم که مړ. رښتیا دا دی چې زه په هماغه ورځ مړ شوی وم، مګر په دې وروستیو کې ډېر کم د دې احساس راته پیدا شوی و چې زه بیا ژوندی کېږم، او دا ځکه چې ته مې هېرېدې. ساسې بنده بنده کېږي، یوازې یوه څېره مې مخې ته ودرېږي، او هغه هم ستا. کاش راسره وای او د خپلې خولې ساتې را کړې وای. کاش د ژوند وروستۍ شېبې مې ستا په غېږ کې ستا سترګو ته په کتو تمامې کړې وای، او پر خوله مې یوازې ستا نوم وای. زینو، زینو، له بدن روح څنګه وځي؟ داسې لکه زه او ته چې د وروستي ځل لپاره جلا کېدو. نو زه خو هسې هم یو ځل لپاره مړ شوی یم، د مرګ دویمه تجربه راته اسانه برېږي. زینو، اوس په ما د غم بارونه نشته. زینو، زه اوس په غمونو باندې بار یم. کرښې هم عجیبه وي، که په لاسونو را کشي نو قسمتونه جوړوي، که پر ځمکې کشي سرحدونه جوړوي، او که پر رشتو را کشي د نفرت تور دیوالونه ترې جوړ شي. دا مې وروستی لیک دی، او خامخا یې له ځان سره وساته. که چیرې په ټوله نړۍ کې په مینه د فخر میدان دی، نو ته به په ډېر فخر زما دا لیک د نمونې په ډول وړاندې کړې. دا هغه روغتون دی چې 8 کاله وړاندې مې دلته د سترګو عملیات وکړ. ته مې د دې لپاره راوغوښتې چې لا عملیات وړاندې تا ووینم، نه چې د سترګو دید مې له منځه لاړ شي او ستا وروستی دید مې نه پاتې شي. او که مې سترګې له ناروغۍ وروسته د لومړي ځل لپاره خلاصېږي، باید تا ووینم. مګر دا ځل به مې د تل لپاره پکې ستا له دیدنه پرته سترګې پټې شي. تا راته ویلې وې زه به تر کومې سموم خبره، تا قسم کړی ما ته وې خبرې. خو زه بیا درته وایم، زه به د زړه خبره څه وکړم؟ ته چې په سترګو کې تلې خبرې، په خوله مې هغسې نیمګړې ګیلې، په زړه مې هغسې پرتې خبرې. ومې بخښه، بیا هم بخښنه غواړم. که چیرې یو څوک پرته له غلطۍ هم له تا بخښنه وغواړي، نو پوه شه چې دا انسان غواړي د مرګ تر وروستۍ شېبې له تا سره واوسي. د مرګ وروستۍ شېبه زما هم وروستۍ شېبې، خو ستا د عمر اوږده او خوږ وي. خو څنګه ما دعا کوله چې مرګ مې دی یا له زینو سره دی یا یوازې. نو چې له تا سره یو ځای نه شو، دا دی نن دومره یوازې یم چې آن له خپلې کورنۍ سره هم نشم کتلی. په آخر کې دا وایم، د مینې د بې کیفه شیبو په درجنه ورځ زما د زړه پر ماتو ښیښو د ماتو ګوتو پر بدرنګ لیک یوازې همدا لیکم. د خدای په امان. د ایمیل له سنډ کولو سره سم یې د خپل ورور په واټساپ نمبر پیغام پرېښود. سلامونه، زه اوس ښه یم، روغتون کې بستر یم، ډاکټرانو مې د صحت ډاډ راکړ، زه هم د ښه والی احساس کوم. باقي دعاوې راته کوئ، په مور مې سلام کوه، که موبایل مې بند و نو تشویش مه کوئ، ځکه ډاکټرانو ویل چې له موبایله باید لرې اوسم. مننه زین. نرسې ته د
ده دوا د تطبیق لارښوونه وکړه او په خپل ووت. نرسې هم په سیروم کې څو ستنې ورګډې کړې او د تلویزیون ریموټ یې د زین په خلاص کې ورکړ. زین په ډېرې خوارۍ ریموټ د تلویزیون په طرف ونیو او تلویزیون روښانه شو. سی این این تلویزیون کې خبرې بلوتون روان وو. خبرونه په کرونا راڅرخېدل. په ټوله نړۍ کې یې د زرګونو کسانو د مرګ خبره وه. ایټالیا کې د انسانانو د مرګ شمیر دومره زیات شوی و چې لومړي وزیر یې د رسنیو پر وړاندې وژړل. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ بیا په امریکا کې د انساني بحران د رامنځته کېدو ویره څرګنده کړه. د نړۍ ډیرو کمو هیوادونو په خپلو کې سره هوایي پروازونه لرل. د نړۍ اکثره خلک په کورونو کې ناست ول. په افغانستان کې هم د مړو شمیر له سلګونو اوښتی و. په ډیرو کمو شیبو کې زین د نړۍ ویرژلی حالت ته تم و. د هر انسان خاصیت دی چې کله پرې سخته راشي تر ټولو نږدې کس یې یادیږي. او زین چې اوس بیخي په خپل ځان و یوازې د زینو څیره یې سترګو ته اوښته او راوښته. خوا کې پروت میز ته یې وکتل. د خپلو درملو ورقه یې راواخیسته. ورسره پروت قلم یې هم په ګوتو کې ونیو او ویې لیکل. خپل هغه دی چې په سخته کې دې ډاډ شي، په خوښۍ کې دې خندا شي، په غم کې دې اوږه شي او په مشکل کې دې مټه وباسو شي. آیا زه داسې څوک لرم؟ زه خدای زده چې نور به یې څه لیکل. چې دروازه وټکېده نوکریواله نرس را ننوته او ویې ویل: یو میلمه غواړي چې له تاسو سره وګوري، که څه هم دا زموږ د اصولو خلاف کار دی چې له تیرو دوو ورځو را په دې خوا هره شیبه ستاسې د ملاقات غوښتنه کوي. زین د سر په اشاره د سمه ته ځواب ورکړ. هغه فکر کاوه چې ټکسیوان هندي ملګری سندیپ به یې ملاقات ته راغلی وي. لس دقیقې بلا نه وې تیرې چې په سپینو جامو پوښل شوی انسان چې لاسونو ته یې دستکش، سترګو ته یې لویې چشمې، مخ ته یې مخپټۍ او نور اچولي وو د کوټې په منځ کې ودرېد، لکه چې ډاکټر دی. زین کوښښ کاوه چې د ولاړ کس څېره وپېژني خو ونه توانېد. مګر کله یې چې سترګو ته ځیر شو بېواره یې له خولې ووتل: هغه څه چې په ظاهر یې وینئ په باطن کې داسې نه وي. د نکریزې پاڼه هم په ظاهر کې شنه مګر باطن یې سور وي. زین کوښښ وکړ چې کینی خو دومره کمزوری شوی و چې د کیناستو توان یې هم له لاسه ورکړی و. په کټ کې راسم شو. له سترګو یې بېواره اوښکې روانې شوې. سر یې په خپلو دواړو لاسونو کې ونیو. په بنده ژبه یې وویل: اوس به هم نه راتلې. ولاړ کس له خپلو لاسونو دستکش لرې کړل، له سترګو یې عینکې او له مخه یې مخ پټۍ لرې کړل. اغوستل شوي ضد عفوني ځانګړی لباس یې هم وایست. نرسې یې مخنیوی وکړ خو هغه پر زین ورپرېوته. ټوله خونه چغو ونیوه. د زین له خولې بېواره کړکې ووتلې او دوه ستړې ارواوې له زیاتې مودې وروسته سره یو ځای شوې. دا زینو وه. زینو هم په ځان نه پوهېده او له زینه یې لاسونه تاو کړل. هغې یوازې یو غږ کاوه چې مرګ او ژوند یوازې له تا سره غواړم او بس. نرسې کوښښ کاوه چې زینو له زینه لرې کړي، ځکه په کرونا وایرس د اخته کېدو 100% چانس یې و. مګر د یو روح دوه جسدونه کله هم نه بېلیدونکي وي. د زینو چیغې دومره لوړې وې چې د نرسانو سربیره نور ډاکټران هم کوټې ته راننوتل. د زین ساره تنګه شوه. له خولې یې غږ نه خوت، ځکه سا یې بندېده او د مصنوعي اکسیجن برغولی هم له خولې لوېدلی و. زین وویل: ما فکر کاوه چې له تا سره د مخ کېدو نه وروسته به زه کله هم تا پرې نه ږدم او یوازې له تا سره به اوسم. آه ډارېږم، نن د مرګ یخه هوا راغله، تنفس کوم یې خو زړه مې غواړي ژوند وکړم. آیا کله ښځې بې وفایي کوي؟ زینو وویل: اوه
زین بوویل بشک خزی اول بی وفا کیگی نو چی کل بی وفا شی بیا دومر بی وفایی کوی چی حدی و رستایی وی چه فکر کوی وخانده زکا چی تا یاده وم زینو غلیه و هغی ده هری پختنی زواب پوخ گوار کاو ده زین سریه پخبل توتر پوری تینگ نیولی و زین بوویل پوهیگی تر او سمی دا فیصله لانه ده کری چه ده یو چا و جن لوی جرم ده کلا چا سر بی وفایی کول ته پوهیگی ها پا وجنه که خوی عوازی او انسان وجن کی خوب بی وفایی که وجنه کی خو انسان شونده وی واورا زینو که مل شوم زما قبر تمرا نگده کیگه لبی وفایانو سر غوالم فاصله ولرم لتا سر زهم آغا کار کوم کم چی تاز مالمینی سر وکر داسی لری در نظم چی میامی هیز کل پا جوند ونه گوری زینو پو باید بس ده نور چوب کرد استالا پوزی وین رازی لگ داسی شو چی پاک یکرم نه نه سمر زخمونه دی چرا کردی اغا کافی ندی زه خپل پاکه وم ستا پا خوانی غگیگ مسیجونه بمی آوریدل کل بمی چی واوریدل نو طول بدن بمی زیگ شو یو عجیبه احساس بمی کاو مگر نن را تا مخامخ راغلی خوب غیق که دی هغه دم نده پاتی چه دا ولی پوهیگی وار وار ده بهر غاڑی تتللیم او پا زور زور می چیغی بحلی زینو و زینو خو ما تا یوازی ده بهر خاموشی یو بی خوند پی غور را کردی آیا کل دی دا تجربه کردی؟ خو زین یې له خولې لاس لرې کړ زړه یې هسې هم ډک او د تشیدو همدا وروستی موقع وه زین زیاته کړه که تا له چا سره بې وفایي وکړه او وروسته بیا له تا سره بې وفایي کیږي نو کوم دلیل شته چې ته بیا پخوانی وفادار ته ور وګورې که دا پرېږده دا راته ووایه چې له خپلې بربادۍ دې کله خوند اخیستی زه له خپل دغه حالته خوند اخلم پوهیږم چې د بربادۍ خواته روان یم خو خوند راکوي چې اول مات شوم بیا په ګونډو شوم بیا د کټ شوم او دا دی اوس ورو ورو ورکیږم زینو وویل هیله کوم زین زینی خبره ونیوله نه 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 زینو زما نوم داسې مه اخله په غږ کې دې ورک شوی دم بیا مه راپورته کوه ما خو کله دا فکر هم نه و کړی چې ته به بیا راځې او بیرته به ځې هیله کوم ولاړه شه زینو وویل خو ته مې لاس ونیسه کله هم درنه نظم ایساره مې کړه زین وویل ته د ایساره ولو خبره کوې زینو دا خبره کوې ها ها ایساره کړې خو مې وې درته ومې ویل چې مه ځه قسم مې هم درکړ خو ته رانه لاړې یاد دې نه دي زینو وویل کاش ته یو ځل بیا دا خبره وکړې او باوری دوی از ما صاحب زی من هغه وقت که انسانان کیگو چی ده بده خوند و زکو خدا وقت بیا ده نورو باور ختم شوه بی زین و بایل دومره نفرت زینو و بایل مالا تا سر کل هم نفرت نده کرده زین زیاده کرده خنوزه خود تا ده نفرت لایق هم نیم کرده لی یوشه بغله شو بیای و بایل لطا پرته می جوان تریخو لکه ده دختی یوازه گل نن خو هسی هم رجیدم ولی راغلی زینو ده زین پر خوله لاس کی خود و بایا بایل تا خبر از ما ده ده دختی گل خو زوام چه ده خزان بادونو پانی پانی کلم بیایه ده چپ لاس پر غوی وخی که پاکی کلی تا خوتل ویل چه چوک در تو بایی چه بخنه وارم نو جنگ ختم زه بخنه وارم ده زین لخولی هیز غیق نخود زینو لسلگو سر یو زای پچه خوش شوه
کچیری می خپل ځان زخمی کولای شوی نو کله به می هم د زخم را کون که قسم ناخسته کسری هر څه وکړي خزی پری د پاکی پخه کش کری خدا سی هیچوک پیدا نشو چه د خزو غلطه و بخی زین د زینو سترگو ته زیر شو پا ما ته ژبه و بین زه هم غواړم چه ودی بخم خو چه ما ته خدای را یادیگی مطلب مشرک خو خدای هم نماف کوی زینو تکان بخور کم شرک ده چه شرک ما خو طول عمر یوازستانو مخسته ما خو خپل هر اساس تاله پارا خسته او زینی په خبرو که ور ولوید اوه فیل شرک دا چه کوژدن دی وشو ای آغا وقت هم تاز مال پارا ساخسته زینو ببیل بیا هم بخنه وارم کوژدن میلانه دا شوی دیگه شک نشته چه دسمال می ورکرد شوی دی خدا یاد ساد چه پا مینه که می دی هیچ شرک نده پیدا کرده زلا هم پا دی تمیم چه تا با دی بیر تراتلو غگ وکرده پا نرهی که خو یو و یوازینه داسی نارینه لزان جور کرده چه دا خزی غلطی و بخی زبا دی دنیا لهر رواج واری که بیر تا در تیرشم تا با ود انسانی خو بی وفا نه بی وفایی هم لکه سالدانه خبشی خدا خی عمری پاتی کی چه راتلم خپل ملگری نزیفه می ولیده ورته می وویل چه زین تا ورزم بوهیگی چه وویل وویل چه لحقه سر دی سوله وشوه سوله خو لجنگ ورسته کیگی کاش چه تا خود جنگ موقعی را کرده وی آنچه ده خبرو موقعی دی هم نورا کرده زین یوازی ده سر اشاره وکره او دسترگو لکنجوی و کلاری وکره زین وویل انسان فطرتی بی وفا نوی او چه بی وفاوی نو هغه انسان نوی لکه چه بیادی ناکام کرم زینو پرتندی خکل کرد زوابی ور کرد زکه چه تن غواری زنا کامشم پا کوته که ده ولارو طولو داکترانو لسترگو خیکی روانه بی اوگوی ده دوی دوارو پا خبرو نپوهیدل خو وقت نا وقته ده بیر جبه انسان پا دیرو کسو خبره بی مشر ډاکټر په یو څه مهربانه او تند لهجه وویل ستاسو د ناروغ صحت بیخي ښه دی دی له هغه سخت حالت نه راوتلی او زه امید لرم چې ډیر ژر به ښه شي خو له بده مرغه موږ مجبور یو چې سر له اوسه تا هم قرنطین کړو ځکه وروسته له دې شاید ستا هم کرونا مثبته وي زینو د زین سر په خپل ټټر پورې نور هم راجوخت کړ د هغه پر ببر مخ یې لاس راکش کړ او ویې ویل زما او ستا مرگ دی یو ځای وي زما او ستا مرگ دی یو ځای وي چې له یوه دوکانه ګس کړي کفنونه داستان خبرونه درنو مینه بالو زموږ د نن شپې داستان دا برخه هم دومره و او په همدې ځای پای ته رسیږي تر بیا بل شپې چې یو وار بیا زه سلمې ورور له یو بل نوی او په زړه پورې ناول سره ستاسو درنه چوپړ ته راځم تاسو په لویو مهربان الله سپارم سوکاله ژوند ولرئ. شپه داستان